او ګوره چې پولاریان دی خوږ ده تراژیدیا دی چې کوسته دا وګوره دا وګوره په خبر چې کوسته دا وګوره صابر نه مړاو سم والی ظالم نامونه یو بل نه بیګا مینوالو د ویډیو د جوړولو مقصد صرف دا دی چې کله یو زنانه د کور نه بهر راوځي او هغه خیر غواړي نو دې ته داسې په غرت نظر باندې دی کتل پکار یا دا نه دی پکار چې دا سوال کوي یا دا خیرات غواړي یا زکات غواړي د دې وروسته بیکګراوند چې کول پکار دی چې آیا یو زنانه راوځي دا د څومره مجبورۍ نه راوځي دې ته یتیمانان بچی شته داسې زنانه پکې چې د هغې خاوند نه وي لکه یا خاوند چرسی پوډري نو او یا زمنګ مشران چې کوم دی دا ویډیو کې تاسو مخکې وکړه نو موږ ټول له دا پکار دي چې موږ د خپل مشرانو خیال وساتو موږ د غوښتنې خدمت وکړو دا زمنګ د پاره جنتونه دي په ژوندین باندې او کم انسان چې د مور او پلار او د مشرانو خدمت وکړو هغه ته الله پاک په ژوندین باندې د جنت زیر کوي ځکه خو ورته ویل چې د مور او پلار د خپل د لاندې جنت دی چې کوم انسان د خپل مور او پلار په دغه باندې خدمت وکړو الله پاک ولا هغه جنت کې ډېرې غټې درجه ورکوي درجه ولا زیاتې بلندې نو زمونږ چې دا کوم مطلب دا کوم خیر مار غواړي یا نور څه داسې مطلب نو هغې ته په غلط نظر باندې قتل پکار هغوی موږ له دا پکار دی چې موږ هغوی ځان سره مخکې کړو او موږ د هغوی مدد وکړو نو دا ویډیو د قتل ډېره ډېره غټه مهرباني والسلام دا ویډیو ملګرو سره شیر کړئ.